لي چې لکه پالک لکه نور ترکاری ګندنه دغه شیان دي سره زیاتیږي؟ نه ښه. همدارنګه ته کوم ډاکټر ته چې هلته ځې یا د بل چا نه دې داسې اورېدلي دي چې په هغه ځایونو کې چې تاسو اوسېږئ په نیمروز کې ښایي چې داسې موضوعي یا د هغه ځایونو کې بعضې بوټي چې خلک یې خوري او د هغې هغه مستعضرات یې خوري خلک، دا تاسو خوړلي دي که نه؟ نه دا نه یې دي خوړلي. ښه. او چې یو میاشتې پورې ستا درملنه چې درته ډاکټران در کوي ښه ور سره بیا وروسته د هغې نه ښه نه یې؟ څه معاینات دې کړي دي؟ لکه عکسونه دې اخیستي دي ټلویزیوني لکه نور دغه تور سپین فلمونه؟ همداسې د تشو امتیازو ټسټونه؟ نو انشاءالله نیمروز کې خو اوس ډېر امکانات شته دي چې تاسو خپل ټلویزیوني معاینات چې ورته وایي د عام خلک ورته هغه الټراساؤنډ چې ورته وایي نور لکه اکسرې فلمونه واخلئ، دغه پټوګان دي هغه فلمونه چې دي تور سپین هغه واخلئ، په هغې کې تثبیت شي چې تاسو آیا تیږه لرئ که نه لرئ. دا تاسو ته ډاکټران نه دي ویلي؟ اورئ؟ ښه ښه، سمه ده. تاسو ته به موږ څه معلومات نور هم در وړاندې کړو. تاسو زموږ پروګرام زموږ دغه خپرونه تعقیب کوي، انشاءالله چې تاسو به خپل ځواب ترلاسه کوي. سمه ده. ستړي مه شئ. سلام علیکم. نو د دې لپاره چې درنو لیدونکو تاسو پوه شئ چې د پښتورګي تیږې څرنګه تاسې تشخیص کوئ یا څنګه پیژنئ چې تاسو د پښتورګو تیږې لرئ، په دې هکله یو لاړ کلینیکي علایم یا نښې دي چې لکه مخکې چې دې ورور وویل چې زه کله چې په چپه اړخ کې کله ناکله دردونه پیدا کیږي، دا کېدای شي چې په دواړو اړخونو کې دردونه وي، لکه موږ او تاسو ورته د تشې برخه وایو یا هم د ګیډې په شاتنۍ برخه چې د ملا سره نږدې ده دغه برخو کې دردونه پیدا کیږي، چې دغه دردونه کله ناکله دومره شدید دي چې سړی حتی ژړا ته راولي، په دې معنا چې دغه ته دغه قلنجي دردونه ورته وایي چې دا ډېر دردناک دي. نو کېدای شي چې یو لړ ناروغان دغه دردونه ولري چې دې ته یې اړ باسي چې دوی باید ډاکټرانو ته لاړ شي، روغتونونو ته لاړ شي او د درملنې په لټه کې شي. همدارنګه دغه دردونه د تشو متیازو د سوي سره یو ځای وي چې کېدای شي که چېرته تیږه په پورتنۍ برخه یعنی پښتورګو په برخه کې، نو دا سوی کېدای شي چې په ټول طول د تشو متیازو شتون ولري، او کېدای شي چې په لاندنۍ برخه کې، کېدای شي چې په مثانه کې دغه تشو متیازو سوی کېدای شي په آخر د متیازو کولو کې منځته راشي. بل اړیکه لرو دې لپاره چې اړیکه هم قطع نه شي دا به واخلو. ستړي مه شئ. اورئ؟ ښه. فکر کوم چې دغه اړیکه قطع شوه. د پښتورګو دردونه کېدای شي چې د وینې راتګ سره هم مل وي، چې لکه مخکې چې دغه ورور چې د نیمروز نه یې تلیفون کړی و چې دا تشو متیازو سره سویم لري او لابراتوار کې ورته ویلي دي چې ته تیږه لرې یا درمل، نو دې لپاره چې دغه اړیکه به واخلو. مهرباني. ستړي مه شئ وروره. اورئ؟ اړیکه قطع شوه. په تشو متیازو کې لکه مو چې وویل چې وینه هم راتلی شي، چې دغه د وینې راتګ دا په مایکروسکوپیک ډول او یا هم کېدای شي چې په سترګو هم که چېرته شدید وي، نو کېدای شي د تشو متیازو رنګ سور کاندي. مهرباني وروره. اورئ؟ وعلیکم السلام. ستړي مه شئ.
میرا بھائی نہیں ہوئی پختن مت رکھ ڈاکٹر صاحب گئے اور کیا بس کلک ہے نہ کرے نہ خود یا دیا یا دوا مر گئی شی دی دا دوا او شی دی نہ وای وای شی دی نو وہ وہ دیر کیوں دار سے نو یا دے دا دا سے دا سٹے کی دا سے انا کاش کو چھ بجلا دا دا سے کی دا تو سوای او پیش دا نا دے چین دا تو اس ما دا دا لای چھ دا خالی دی دا پودر سم دی دا دا چھ بنا تے چھ دی دی پھر جنال پودر دی یورونال خو ولی شی مستعمل کړی دی کوم تاثیر نشه مې کړ به چې دا ما شی خو هم تاثیر به نشي کوم به هم درته هغه زوی دې کې کوم دا دا شی خو هم درته ورکې دا به دا به په نشه کې راځي نوم دې څه کوم ځای نه غږیږي نوم یې سم نه راځي کندهار مې ته دا کندهار نه سمي ولا نه میږي احسان الله احسان الله احسان الله ته تا کومې درمل نکړي دي غیر دینه چې ته وایې چې هغه پوډر چې په اوبو کې اچول کېږي هغه خورمه غیر د هغې د نور څه هم کړي دي اوریجنل پوډر مې خوړلي دي دغه مې خوړلي دي شبکار خوړلي دي چې کوم درد درته وکړي بېرته چا شی څه وخورم بېرته درد درد مې ښه غیر د دې چې د ډاکټرانو درملنه دې کړې ده آیا تاسو د کوم بل چا مشوره هم اخیستې ده لکه سپینګیرو یا هم هغه کسان چې په دې اړه پوهیږي حکیمانو نورو طبیبانو نه دې څه معلومات اخیستې دي یا څه درته ویلي دي نو غیر د دې تاسو څه معاینات نور کړي دي مثلا تاسو کېدای شي چې تلویزیونی معاینات کړي یا هم عکسونه اخیستي یا شي نه اخیستي نه دي.